کاکا جی چتر رواني اسونه مديره سي پودرس کي يار ما خو دیش کله وکي چسکي ناو ته چې دا پودرس کي کنه نو دا خو بس پرې ده کنه خدای دې بي خو بس دا تکلیف پیرا ده تکلیف پیرا سبخت چې تا ویلې کنه اوله پوره نه اوله پوره دې ویلې دا دونه ډیرو او جی مزه بس پرې ده دا راتوي کاکا جی چې دا قاضي اعظم پیچنی قاضي اعظم قاضي اعظم خو دا یو قاضي اعظم نه کوم دا جنات دا جناب بابا جناب بابا دا څنګه سړیو سم معلومات سره شته دا سړیو چې بس دې مړې ما بس تصویر مې کار کوي خدای خدای تبو برباد ما کړه ته څه خبرې کې دا څه مطلب شو ردی ورته به مړې مو ته سره مې کار کوي ورته دې څه مقصد شو لکه زه باندې مو ته سره مې کار کوي تصویرې کار کوي ها څنګه کار کوي مزه کار کوي کار کوي هر کلا روبا سي پمخه پمخه ها نور څه کوي هر څه کوي دا څنګه چلې د پي تصویر کې ولې دونه زور دی تصویر کې کمال شته کنه نور یې پیژنې کنه بس ها پیژنې نور څه کمالات دي نور کمالات بس دا دي چې بس مولا خدای پاک ته وبخي ها اول ادي بخي الله دي بخي څنګه سړیو سړی خسړو بس سړیو سړی هغه یو کدی اعظم بس چا مول شو چې کوم کدی اعظم یادوم کنه تاسو کیا دي یو کدی اعظم څنګه یادوم کنه ها څنګه کدی اعظم یادوم او کنه او کنه ما خو په حق رسیدلې دي کنه ها اسی یادی گیری دی آو کنا کل ریڈی رایا چی نو بس بدی میرا چی بس کلا سرنی نو مزیا غرا چی ہاں زکا کا جی زا زا ٹول مر بدا کا پاؤڈرز کے بس